نامزد شوی او تر لسو زیاتو قامونو او د قبیلو لپاره نامزد شوی د سادات پیرانو ځایناست د سادات خاندان چشم و چراغ د شهید ختم نبوت مولانا سید شمس الدین شهید جانشین حضرت مولانا سید سمیع الله صاحب ته بلنه ورکوم چې دی راسي او تاسو ته د خپلو زرینو خیالاتو اظهار وکړي. حضرت مولانا سمیع الله صاحب: اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے، اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تراش لاتی ہے، کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تراش لاتی ہے، جو رکے تو کوہ گراتے ہم، جو چلے تو جان سے گزر گئے، رہ یار ہم نے قدم قدم تجھے یادگار بنا دیا. حضرت مولانا سمیع اللہ صاحب نامزد امیدوار د جمعیت علماء اسلام د حلقہ 251 لپار. مولانا سمیع اللہ صاحب: نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم، آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم. تدی بابرکت مجلس گران صدر حضرت مولانا شمس الدین صاحب اپر دی سٹیج باندی ناست دی جمعیت علماء اسلام معتمد رہنما حجی محمد حسن شیرانی صاحب او دی جمعیت علماء اسلام نامزد امیدوار ڈاکٹر محمد نواز صاحب او دی مدرسی روح روان حضرت مولانا عبداللہ شاہ صاحب او دی مجلس کے ناس زما مسرانو او کسران تاسیاستا دی دینی مدرسی طالب علمان او هر طالب علم دی تعلیم حاصل کی ند دزخ با عالم جوڑاش او د علماء ببارکی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سی العلماء ورثت الانبیاء. گران طالب علمانو چې څه وخت تاس دغه دین زده کاست دغه دین پر تاس باندې دا حق لري چې تاس بی تر بله رسواست او د دغه دین د رسیدو هغه لو ذریعه سی د هغه بیان دی خطابت دغه خطابت او دغه بیان دغه ډیر لو سلیقه واړي دا ډیر ګران کار دی د مقرر په نیت کې به اول دغه وي چې دا څه مزده کړي دي دا زه تر بله پورې ورسوم د دې لپاره دغه اساتذہ کرام ستاس لپارا دا انجمن بزم بخاری رحمت اللہ علیہ انعقاد کرے تاس بدا معلوم ہے سچوا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اولنی وحی وسو سی اقرا بی اسم ربک اللذی خلق
دا د قرآن وینا او راسه دا پر دا انزک باندی یو اجنبی رغو اجنبی نارو نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم باندی گبراہت را لی گبراوس ولما انا بقارن زد دغی وینا وین کینیم نیسم ویر حضرت جبرائیل علیہ السلام جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فغیش کی ونیاو شیخ شی دیل پارا سی دل ذہن زاخ دل دماغ زا دا گبراہت ویش دیل دی نوی نار سر ولد سی واقف سی پا دکی دا صلاحیت استعداد پیدا شی بیا بی ارتول سی اقرا باسم ربک اللذی خلق حضرت بورتول ما انا بقاری زد دی خبری دی پیغام صلاحیت نلرم سی زدہ پیغام وی آئی محجسین حضرات فرمائی شی دری وارے حضرت شیک شو دباوی کر دل ذہن لدماغ زاخہ حق گبراہت حقا وهم سی او دغی ویوس لدری مباد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زب مبارک سیدہ حقا پر قرآن بندی جاریس تاس دا حق پیغمبر وارثا جیست او دا حق پیغمبر دا وراثت صلاحیت استعداد بتاس بزان کی پیدا کواس تاس پی دی خوشحال موسی تاس دا دیر لوی میدان گوری تاس دا دیر پتنو خواتا ستاس پی مخ کی پیشیش نن سبا کی دیو صلحاء دیندارو خلقو لپارا دغن زکسی دا استبدادی قوتو یو اور جوڑ کری دی سی صالح انسان پا دی زمانہ کسی وقت ری لکل پا اور کسی وقت ری ننمو معاشرتا لکتا سی پا خپلو تکررو کی ویل ننو معاشرات دا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ ضرورت ننو معاشرات دا شیخ الہن ضرورت ننو معاشرات دا مفتی محمود ضرورت ننو معاشرات دا ثانی فضل رحمان ضرورت ننو دی معاشرات دا مولانا محمد الیاس ضرورت نن دی معاشرات دا ملا محمد عمر مجاہد ضرورت دا میدان و تاست گوری دی میدان تا با تاست جانتا یار واست او کم دغ صلاحیت تاست پا جان کی راوست دا دغو زمور دا مسرانو دا دغو مفکرینو دا دغو مجاہدینو یاد با تاست تازا کواست دا میدان تاست گوری او هر عالم سنن مجوینو حقا لپیتنو سر مخامختی ده دغو پیتنو سده باب بتاس پا داخپل زبان اول ورکاست پا دیواجه باندی سی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ده اسلام ده پیلاو ده پار اول وار ده زبان حکم ارکڑ دی سی زبان استعمال تاسی پا داسی پروگرامو کی تربیت حاصل کست ساس لدی ماغول زروزا حق روب او گبراہت ختم سی بیا بتاس پر میدان باندی دی اسلام پرچار کواست و جاید ہم بھی جہادا کبیرا و جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ فرمائی سی پا دی قرآن باندی جہاد وکا جہادا کبیرا حق لو جہاد وکا
علماء فرمائی سی دلتل جہاد دا خمرات جد و جہد دی سی ستاپ معاشرہ کی باطل فلسفی دی باطل فکرو اجرا روان دا دا ہو دعوت روان دی تب دا قرآن پا فلسفہ باندی باطل فلسفی مسترد کوی دی دی دا پارس تا دا زبان ضرورت دی و تا تا دا بلاغت او دا فصاحت ضرورت دی سی تاس دا قرآن فلسفہ حاوی کی پر باطل و فلسفو باندی اللہ تبارک و تعالی دا و تاس تا ہم توفیق در نصیب کی و مور سدم اللہ تعالی توفیق را نصیب کی سی مور دا دین متین دا خدمت فریسا سر انجام کو او دا غصلاح در استعداد اللہ تعالی پر مشکی پیدا کی سی دا کم سی کم و طالبان و تکرر نکری دی اللہ تعالیٰ دا دوی پا علم کی دا دوی پا عمل کی برکت راولی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.